زما ژوندون ته نو بهار راولي، بهار راولي، بهار راولي، زما ژوندون ته نو بهار راولي، بهار راولي، بهار راولي، مال د تورو جامو یا راولي، یا راولي، مال د تورو جامو یا راولي، یا راولي، زما جانا زما ارمان دی، اڅ نه ریږي پوما ګران دی، زما د مینې خدر دان دی، زما پسر لکه اسمان دی، زما خیالونو ته سنگار اولی، سنگار اولی، سنگار اولی، زما خیالونو ته سنگار اولی، سنگار اولی، سنگار اولی، ال د تھورو جام یار اولی، یار اولی، مال د تھورو جام یار اولی، یار اولی. وی قربان دي سما، قربان دي سما، مننه کوم. یو نړۍ ډېر شایسته آواز، ډېر شایسته، بېخي نو دا د زړه زنګ یې راوویستی، مننه کوم. شکر دی، شکر دی، شکر دی. دغه مسکان جان، مسکان جان، ستاسو چې په دغه کې په دوبۍ کې د جمعې ورځ سي، او دا اوس خو چې شپه ده هلته، نه زموږ سره به داسې خاله جان، ستاسو سره به د جمعرات ورځي، زموږ سره به د جمعرات شپه، د جمعې شپه به آفرین چې سهار ته شنبه ده، نه او په دا سبا به جمعه وي، ستاسو ټایم به د ورځي، موږ به د شپې ټایم سي. یا اوس ګوره ګرانې، دا اوس نه، دا اوس په دغه په دوبۍ کې خو شپه ده، نه و و دلته اوس، دلته اوس تسې دغه سه شنبه ورځ تېره سوه، زموږ اوس د سه شنبه ورځ ده ګرانې، اوس نو هلته ستاسې د جمعې د شنبې شپه کېږي، نو ګرانې د شنبې شپه کېږي، زموږ د جمعې ورځ کېږي، دغسې نه نه، ستاسې به د جمعرات، د جمعرات ورځې، زموږ به د جمعې شپه، په سبا به جمعه وي، ولې چې دلته بیا لوکان ګرده فارغه نه یې، نه ښه، نو خو نو خو بیا شپه یې ورسره یې، خو نو ستاسې چې د جمعې شپه یې، نو زموږ بیا په هغه ورځ کې دغه د پنجشنبې دغه د ګرانې د پنجشنبې ورځ ده، بس تاسو سره به د جمعرات ورځې خاله جان، زموږ سره به شپه یې. ګوره اوس خو هلته ورځ د مخه تاسې ورځ تېر کړئ، او په ستاسو چې شپه سوه مثلا، اوس ګوره تاسې سه شنبه ورځ تېر کړئ، نه سه شنبه خلاص سو، اوس تاسې شپه ده، اوس موږ د سه شنبه ورځ ده ګرانې، ستاسې زه دي لنډه خاله جان بویم، ستاسې سره به ورځې جمعرات وي، ښه ښه، او ستاسې شپه یې، ستاسې شپه ده، سره به شپه یې، تای سره به د جمعرات ورځې، زموږ سره به شپه، په سبا به جمعه، سای سره به په سبا جمعه، داسې ښه ښه، زموږ سره اسامه ده، نو زموږ د پنجشنبه ورځ کېږي ګرانې، زموږ د پنجشنبه ورځ کېږي، ستاسې د جمعې دغه کېږي، نه موږ یو ورځ، موږ یو ورځ شاته یو، نه ستاسې د مخه سي، موږ شاته یو، اسامه ده ګرانې، زه د تاریخ د مخې برابروم، مننه کوم. یو نړۍ چې ماته دی وخت را خاله جان، ستا میسج خالي د زن نه پوهېږم، ما شیرین ته ور وښول، مال دغه میسج خالد ته نه ځي، هغه وایي دا پرایویټ دی، نه ورځي، نو بلاز ما ستر منی کو خلاصي، مننه کوم ګرانې چې ماته دی وخت را کې، یو دوستانو ته وایم سره ګیم، ګیم نیټه مو سره وټاکله، د خیر به خپل امادګیانی ورته نیسو، پیسې به سره بړو وو، نو خدای په امان ګرانی دوستان دی، الله دی ملګری سه خاله جان، دوستان دی راپور ته کا ګرانی، ته خدای په امان، دا الله دی ملګری سه په مخه دې سه خاله جان، الله په امان. اوس خاله جان په ایجلا سلام ګرانی، وعلیکم السلام، تاسو دې خبرو ته ما یو جګ جسو، الو ځان باندې نیم پوه شوی خاله جان، نه پېدله
ما واغه سره په يدلو نه زه بس ولګو یو ګیم ولګو مور ولور نه او نه خاله جان ماشاء الله ډېر شایسته ډېر شایسته اخلاق یې دی حقیقت خاله جان اخلاق ډېر شایسته اخلاق لري زمو شیره نشته دی ګور دا دغه به د فرایډي په ورځو چته ور دی چې په کوم ورځ دی چته کوم در سره یو مړ یې اني ټایم در سره دا کا 12 میاشت د ګوټي شپې ته منټه مانا نه جار سم د منټ شپې ته سکند نه ما ته پته ده چې تاسو ټول ماته ډېر قدر لري احترام راته لري الله مو قدر وکړي جار سم قدر دانوس خاله بس خو پوره تیارې راغلي دا شي ښکاری وا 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 خاله جان خاله جان خاله جان سپورت ډیر دی خاله جان مې ښه سما کړټای کی بس وای کال ته مې والا بس وای کال ته مې والا ځن کدن ختلای کال ته کدي زرا والم السلام عليكم وعليكم السلام بخير راغلي بخير څنګه له خیر دي الحمد لله تشيم انا الحمد لله دراني څنګه والله خیر خلاص گیم کې و خلا جان وای ما تا گیم کو چیلنج گیم زما دا کاکا گیم مشي بس بیا تاسو کې چې ماته او نو ساو دا کاکا گیم خون دی د جمعې پښه شلانډي یو وې مزګانو یې درانی ته یې کې چار تیر چې شلانډي په سرونو ماته وای مازا نو وړي ته که تاسو زما سره دښمنۍ نه تاسو په سر شلانډي ماته وای د خو مړ شم کچھ بول دیا کچھ سن لے گئے کچھ اٹھا لیا کچھ ولی خیران خپل به د دنیا جراسم څرډه کی نو مشتا ولی خیران خدا غلو بیا سلیم کاکا ویری وی سوری بوس اوس ویری اخیستې د سلیم کاکا د خوف انډی انډی به واتی کدا لکم دونی غاټه خبره درانی د تاوته ویری درانی ما ورته ویل ما زما د اوس نه تا پاده یخ نیمه کیږي ور خطا ده ها ما ها در پوېګا مو تا پاتا لګي دا ما خورې وکا نه درانی سکے زستا په شان دی خونی وای کرون دا مینا نه ایډی کولا شو دا مسلمان دا یو اپتا ساتو راځي پڑھنے بعد میں کا
نه نه رو ری رو رو تا ناسی دل داغ دیت وگر داد دو خسته است چل شروع کرد تا سریم کاکا غری پری نخواهد داغ نه تا ما دیل را غواری کی تا ما دیل را غواری جیمز با اگه دیل او کرلا دا شیر والا ڈیفیڈی رمضا کئی ہاں دے رمضا کئی سمکھٹ گفتر کاری ملین والا کدا سوی جدا سوی نو سو گیم نو کو د دو وار خطا دی وار پار خطا دی یار اے او دی دی شیر تا خطا د بر د شیر نه ور پسر کرے دا سم شیر دی دا شیر نه کدا سړی رے کینگ می ورته کینگ شیر دی کنه شیران خټولی خو زه کینگ شیر یم دا ڈی پی دے صحیح دا لکہ دورانی دا لری نہ کہ ہاں دیرہ مدے دار دا خبر اف دا چیر تے لے کو دا کوئی پسل واس مارو کی واس مارے را ٹیم کو ہن نو ریز دا تے پچے سر ہے گفٹ رکھ کارم نا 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 ہن کا کا وی لو ایز دے وی دورانی وی تو مار دے ٹکول دا پارا وی گفٹ کا کا سر مسکان سوال بری کلے ایدہ میں خونن لائف کلا ہوشا یو دل پاسی مثال دار کئی تا درشتی او یو دل نخو بس نخو ماں بس مثال را لرا گڑون نا گڑون خانی تا تا رو زب رین خون اس میں دینا پس میں ارتا ویل چرتا یو دل با شیر او ری تا زب رین اتا کو دل خبر ہو درو تا دستی پکی رو او کنا مارتا ما تا پتا دل با مسکان ما تا پتا گیر لگو راسا نا مسکان ما تا پتا وجدا دورانی نری دا وس بلا خبر کی او دار لار کا تا خط مگلا لا کلاس کراسا بس راسا لا کلاس فرینڈلی گیم زما با نظر باندې کو میرے گما زما زما با چارس کو زما با پانچ کو رستر واز لای گما کو نی لای پانچ راسا فرینڈلی گیم کو ما تا ولا داسی بیرے جی تو برس مل جائے گی 2700 ناستے ڈبل 7200 ناستے اللہ زدی دم گردہ خالی شوی ناستی یا خدای دی خالی کا خدای دی خالی کا تنا خالی کی گی یو یو خبر اور سریب کا کلا یری چچا بزرگو چچا بزرگو نو سینڈنگ کڑیو پہ ایک دو کے ناس یا ختم می چکن میری کی دا فریش سینڈر نہ یار نا نا سوارا کا زت خبر کو سلیم کا کا وے وے درانی ما تنور می تے جونے کہ وزیر دل ٹکا ول نہ اگر جب سپیڈ چیلنج را جب درانی بدے سے ٹک گزار ہو گزار ادن نہ شو ما کا کا ما تے ول شاہ باور مال کا کا بھائی نا اڑے مرمان ہے دوستو سرمن ارمانم ناسو او دته خو ګیلا وکړ به د سینډینګ نه کوئی ماته دې ما کولې چې بار بار به وایم دا ماته تاسو سینډینګ نو نه